د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ دنیاوي فراهي طلب کولو باندې تنبیه او د نبی علیه الصلاۃ والسلام د گزارې حالات. د بیبیانو بعضې زیاتو باندې یو وارې نبی اکرم صلی الله علیه وسلم قسم خوړلی و چې د یوې میاشتې پورې به دوی ته نه ورځم چې ورته زورنه وشي او ځان له یې پورته په یو ګوټ کې قیام فرمایلی و. په خلکو کې دا مشهوره شوه چې نبی علیه الصلاۃ والسلام ټولې بیبیانو ته طلاق ورکړو. حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ دغه وخت خپل کور کې و چې دا خبر یې واورېدو نو په منډه یې تشریف راوړو. په جومات کې یې ولیدل چې خلک ځان له ناست دي. نبی علیه الصلاۃ والسلام د غم او د غصې په وجه جاړي. بیبیانې هم ټولې په خپلو کورونو کې جاړي. خپلې لور حضرت حفصې رضی الله تعالی عنها ته ورغې. هغې هم په کور کې ژړل. ورته یې وویل اوس ولې جاړې؟ آیا ما به همیشه د دې نه یرولې چې د نبي علیه الصلاۃ والسلام د خفګان هېڅ خبره ونه کړې؟ دې نه پس یې جومات ته تشریف یوړو. هلته یو ډله منبر سره ناسته وه. ژړل یې. لږ ساعت هلته کېناست خو د سخت غم د وجې صبر نه شو. نبي علیه الصلاۃ والسلام چې کوم ځای تشریف فرما و هغه خواته یې تشریف یوړو او د حضرت رباح رضی الله تعالی عنہ یو غلام په ذریعه یې چې د بیټک په دروازه یې پښې ځوړندې کړې وې ناست و. دننه د حاضرۍ اجازت وغوښتلو. هغه خدمت کې حاضر شو او د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ دپاره یې اجازت وغوښتو خو نبي علیه الصلاۃ والسلام خاموشه شو. هېڅ جواب یې ورنه کړو. حضرت رباح رضی الله تعالی عنہ راغی هم دا جواب یې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ته ورکړو چې ما عرض وکړو خو هېڅ جواب یې رانه کړو. حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ نا امیده شو. منبر څخه راغی کېناستو خو صبر یې ونه کړی شو. لږ ساعت پس بیا حاضر شو او د حضرت رباح رضی الله تعالی عنہ په ذریعه یې اجازت وغوښتو. دغسې 3 وارې وشو چې د په بېقرارۍ سره د غلام په ذریعه د حاضرۍ اجازت غوښتو او د هغې له طرفه په جواب کې خاموشي وه. 3 وارې چې کله واپس کېدو نو حضرت رباح رضی الله تعالی عنہ آواز ورکړو چې تا ته د حاضرۍ اجازت وشو. حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ خدمت کې حاضر شو نو ویې لیدل چې نبی اکرم صلی الله علیه وسلم په یو پوزکي ملاس دی. څه څیز پرې غوړېدلی نه دی. په دې وجه پاک وجود باندې یې د پوزکي نښې جوړې. په ښکلي وجود نښې صفا ښکاري او سر مبارک ته یې د څرمنې یو بالښت دی چې د کجورې د ونې پوټکي نه ډک شوی دی. ما سلام وکړو او د ټولو نه اول مې ترې دا تپوس وکړو چې آیا تاسو بیبیانو ته طلاق ورکړی دی؟ ویې فرمایل نه. دې نه پس ما د خوشطبعۍ په طور عرض وکړو ای د الله رسوله مونږ قریشي خلک په ښځو زورور وو خو چې کله مدینې ته راغلو نو ومې لیدل چې د انصارو ښځې په سړو زورورې دي. دوی ته یې چې وکتل نو د قریشو ښځو ترې هم اثر واخیستو. دې نه پس یو نیمه خبره مې نوره هم وکړه چې په هغې سره نبي اکرم صلی الله علیه وسلم مسکۍ غوندې شو. ما ولیدل چې د کور ټول سامان دا و. 3 څرمنې چې رنګ شوې نه وې او یو موټی وربشې چې په یو کټ کې پرتې وې. ما اخوا دېخوا نظر واچو نو دې نه سوا نور هېڅ نه و. ما چې دا ولیدل په ژړا شوم. نبي علیه الصلاۃ والسلام وفرمایل ولې جاړې؟ ما عرض وکړو ای د الله رسوله ولې به نه جاړم چې د پوزکي نښې ستاسو په وجود مبارک باندې جوړې شوي دي او د کور ټول سامان دا دی. بیا ما عرض وکړو ای د الله رسوله دعا وکړئ چې تاسو په امت هم دنیاوي فراهي وشي. د روم او فارس والا سره د بېدینۍ چې د الله تعالی عبادت نه کوي په هغې خو دا فراهي د قیصر او کسرا
خو د باغونو او نهرونو په منځ کې وي او تاسو د الله تعالی رسول یې او د هغه خاص بنده یې او دا حالت دی نبی اکرم صلی الله علیه وسلم ډډه وهلې وه د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه دا خبره یې چې واورېده نو کېناستو او ویې فرمیل چې عمره آیا ته لا تروسه په شک کې پروت یې واوره د آخرت فراهي د دنیا د فراهۍ نه ډېره بهتره ده دې کافرانو ته طیبات او ښه څیزونه په دنیا کې ملو شو او زمونږ دپاره آخرت کې دي حضرت عمر رضی الله تعالی عنه عرض وکړو ای د الله رسوله ما دپاره بخښنه وغواړه چې واقعي ما غلطي وکړه فایده کې لیکي دا د دین دنیا د بادشاه او د الله تعالی د نیازبین رسول صلی الله علیه وسلم طرز عمل دی چې په پوزه کې یې هیڅ څیز غوړېدلی نه دی نښې یې په بدن جوړې شوي دي د کور د سازو سامان حال یې هم معلوم شو په دې کې یو کس د دعا درخواست وکړو نو تنبیه یې وفرمایله حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها نه چا تپوس وکړو چې ستا په کور کې د نبي علیه الصلاۃ والسلام بستره څنګه وه ویې فرمایل یو څرمن وه چې د کجورې د ونې د پوټکي نه ډکه شوې وه حضرت حفصې رضی الله تعالی عنها نه هم چا تپوس وکړو چې ستا په کور کې د نبي علیه الصلاۃ والسلام بستره څنګه وه ویې فرمایل چې د بوجۍ کفړه وه چې هغه به مو برغه کړه نبي علیه الصلاۃ والسلام لاندې وغوړوله یو ورځ مې خیال وشو که چېرې 4 برغه یې وغوړوم نو زیاته به نرمه شي نو داسې مې وکړل نبي علیه الصلاۃ والسلام وفرمایل چې د شپې دې څه غوړولي وو ما عرض وکړو چې هم هغه کفړه وه 4 برغه مې کړه ویې فرمایل هم هغسې یې کړه څنګه چې لومبۍ وه د هغې نرمې د شپې پاسېدو کې منع کوونکې جوړیږي اوس دې مونږ خلک خپلو نرمو د مالوچو طلایانو ته وګورو چې الله تعالی څومره فراهي کړې ده او بیا هم په ځای د شکر هر وخت په ژبه د تنګسیا شکایتونه کوو